د بریښنا ایونټ شرکت د سوداګرۍ خونو په مرسته تاسې د خلیج نولسم او تر ټولو ستر نندارتون ته رابلي. ګلوبل ویلیج یا نړیوال کلی هغه ځای دی چې پکې کولی شئ خپل افغاني محصولات او تولیدات وپلورئ. د غرفو نیولو لپاره 0 اتیا 0 9 0 سره اړیکه ونیسئ.